بدلون د پولیس رادیو سلسله واره ډرامه هر پنجشنبه د شپې 8 بجې. د بدلون ډرامې په تیره برخه کې تاسې واورېدل چې د ملک زمان په وینا خاني د قدس ماما په ځمکه کې پوله جوړه کړه او بیا یې لمسون هم ورته وکړ چې اسلم ستا په پټي کې پوله جوړه کړې ده. بلخوا مجید د جمال دکاندار خواته ورغی او ورنه غوښتنه وکړه چې د مجید پلار په ځمکه خرڅولو راضي کړي. اوس به واورو چې د مجید پلار امان اکا جمال ته ولې غوسه دی. السلام علیکم جمال اوراره. وعلیکم السلام. او امان اکا ستړی مشه په خیر رالی؟ خیر اوسې وراره ګوله څه غورې دي ښه خو یې؟ خیر و خیرات ده. وایه که نه روزې سره څنګه یې؟ روزې سره نور ښه یم، بس دغه یو عمل مو ډېر په عذابوي که نه. نور خو نه وږی یم او نه تږی، سر دې خلاص و. دا خو ده د نسوارو عمل انسان ډیر خرابوي. دا ښه ده چې زه پرې اخته نه یم او خدای ترې ساتلی یم. که رښتیا را باندې وایې نو زم ډېر پښیمانه یم، خو څه وکم چې اخته یم نو سر دې خلاص و. ښه نو چای مای خو هسې هم نه شو څښلی. دا وایه چې سودا څه شی درکړم؟ سودا خو مې مجید زوی راوړي، د سودا مودا نه یې زه بېغمه کړی یم. سر دې خلاص و، زه راووتم مالې هم به مې لږ ساعت تیر سي او بل که چېرته تازه نسوار پیدا کم. تا سره نسته تازه نسوار؟ نه والا زه نشهیي توکي نه راوړم او نه یې خرڅوم. او رښتیا د مجید له نوم سره یوه خبره را یاده شوه. د خبرو د اورېدو تاب نه لرم، خو بیا هم ته ووایه چې څه خبره در یاده شوه. سر دې خلاص و. کومه خاص خبره نه وه، یوازې د مجید د واده په هکله مې پوښتنه کوله چې واده به ورته څه وخت کوې؟ د مجید واده خو چې کله پیسې پیدا شوې نو وبه شي. سر دې خلاص و چې پیسې نه وي په څه شي واده ورته وکړم؟ نو خو د بیچاره د کوژدې ډېر وخت وشو، شرم نه دی چې هر څومره وخت وشو او یا کېږي زه یې څه کم؟ مجید دې تکړه سي، پیسې دې وګټي او واده دې وکړي. سر دې خلاص و. په دې عمر کې خو اوس زه ورته پیسې نشم پیدا کولی. نو پیسې خو ګټي په دنده خو دی او زه چې یې وینم یوه ورځ هم غیر حاضري نه لري. اوس چې د دندې له پیسو سپما نه کېږي نو مجید خو ملامت نه دی. وراره زما یوه خبره ده چې پیسې را نه وړي نو واده ماده نسته، او که ستا ډېر پې زړه خوږېږي نو هله ته راکه پیسې. سر دې خلاص و، ته به پیسې راکړې زه به مجید ته واده وکم. اول خو ما سره پیسې نشته، که را سره وای نور کولی می. باور دې وشه که مې منع کړې وای، ځکه مجید یو خوارکښ ځوان دی. ګوره که نه بیرته یې ما خبرې ته راغلی وراره. همدا خبره زم کوم چې ما سره هم وای نو واده مې ورته کاوه. سر دې خلاص و. هغه وایي که نه تشه لاسه ته مې دښمن یې. نو که نغدې د سره نشته ځمکه خو دې شته، هغه ځمکه یوه ټوټه خرڅه کړه او دا واده مجید ته پرې وکړه. ګوره وراره چې په زخم مې ملهم نشي کېښودی نو مالګه پرې مه شینده. سر دې خلاص و. نور دا بحث په همدغه جای پرېږده، هسې به مې اعصاب خرابه شوي وي او ملامته به روژه وي. ولې اکا ما څه بده خبره وکړه؟ بده؟ وایم چې په لس ډزې دې ویشتلی وای دومره به یې زور نه و راکړی لکه د ځمکې د خرڅون خبره دې چې وکړه. سر دې خلاص و. زه لاړمه بل چېرته به نسوار واخلم. مونږ ویل دلته به مو لږ ساعت تېر شي، د نوره مصاب را خرابه کړل. زه حیران یم چې دا پوله چا دومره وړاندې جوړه کړې. ما خو هم نه ده داسې کړې او نه به قدوس داسې کړې وي، ځکه که هغه پوله جوړوله نو حتما به زما طرف ته کار کوو. نه پوهېږم چې دا به بیا چا جوړه کړې وي. تاریخ ګواه دی چې داسې کارونه یوازې د شیطانت لپاره کېږي چې دا شیطان به پکې لا څوک وي. ته صبر چې زه دا پوله بیرته په خپل ځای جوړه کړم. اسلامي
اسلامي زه به دې خوښ شم زما په پټي کې پولې جوړوي ولې زه مړ یم څه ته پکې څه وایې تره بچیا ما پوله نه ده جوړه کړې خدای خبر چې دا به چا جوړه کړې وي زه خو یې دا دی بیرته خپل ځای ته دروړم تاریخ ګواه دی چې نه مې په چا ظلم کړی او نه د چا ظلم په ځان منم دا خو دې زما له ډاره پوله خپل ځای ته وړل پیل کړل که نه نو تا خپله اراده ښکاره کړې وه ته پکې څه وایې ګوره تره بچیا نه خو درنه ډار لرم او نه درنه ډارېږم تاریخ ګواه دی اسلم چې هر کار کوي نو په ښکاره یې کوي پټ او پناه پکې نشته وروره زه دې پېژنم لاپو تېر ځل دې هم لاپې ویشتلې وې خو بیا مې په یوه ګزار په تېښته مجبور کړې ته پکې څه وایې اسلم د تېښتې سړی نه دی هغه خو مې پښه وښویېده او ستا لاس بر شو ګزار دې وکړ که نه نو تاریخ ګواه دی چې د چا پښه وښویېږي نو بیا یو وار نیم ګزار هم پکې خوري ای لاپو را میدان ته شه کنه معلومه به شي چې څوک ډارېږي او څوک نه څوک تکړه دی او څوک کمزوری ته پکې څه وایې والکه ګوره روژه ده زه نه غواړم چې خپله روژه تا سره په تاویلو ماویلو خرابه کړم تاریخ ګواه دی چې له روژې نه به پس بیا خبرې کوو ما ته معلومه وه چې بهانهګر یې خو زه دې همداسې نه پرېږدم تا ته به هرومرو سبق درکوم چې بیا جرأت ونه کړې تر څو زما په پټي کې پوله جوړه کړې ته پکې څه وایې تره بچیه ته خو په یوه خبره پوه نه شوې تصور چې پوه دې کړم تاریخ ګواه دی چې ما د چا د پوهولو کوشش کړی هغه بیا سم پوه شوی دی سم دا خو دې زما کړه ته نو د تېر ځل وار اخلم هماغه وخت مې لا سترګه در باندې سره وه خو ته په خبره پوه نه شوې دا واخله دا یې د هغه څوک بدل مړ دې کړم وای تا خو مړ کړم که ته مړ لا نه یې چې سم دې برابر کم تا ته مې تېر ځل لا ډېره حوصله کړې وه بس ته ولاکه دې پرېږدم ته صبر زه به دې خوښ شم لاکه دې پرېږدم واده خدای نېکبختو دا څه کوئ دا روژې ته وګوره ستاسو لانجې ته وګوره مه کوه اسلم خانه پام چې بل وار ونه کړې ملک صاحب په یوه خبره پوه نه شو او نه هم همداسې سمېده خو دا ځل مې سم درته برابر کړ تاریخ ګواه دی چې که بیا دی زما مخ ته راځي نو سل ځله به فکر کوي چې اوس اسلم خان ته مخکې ورشم او که نه نو ته څه وایې زه به دې همداسې پرېږدم دا خو دې اوس هم نصیب کوو چې ملک مه ترمنځ شو که نه نو روزي دې په دنیا ختمه شوې وه ته پکې څه وایې زه یې لاړ شئ خپلو کورونو ته روژه ده هسې لانجه مه اوږدوئ د روژه ماتې نه پس به درته زه ستونزه حل کړم غم مه کوئ اسلمه په دې هوا کې خو دې پرېږدم نه والله دا غټ خو در خامخا واخلم ته پکې څه وایې ځه ځه لاس دې خلاص او توره دې تېره څه چې کولی شي ویې کړه خو پام چې بیا مخې ته رانه شي تاریخ ګواه دی چې بیا تا غوندې خلک بیخي نه معاف کوم بیخي ای ورونو زه یې اوس لاړ شئ خپلې روژې مو مه خرابوئ زه مو ترمنځ یم که نه انشاءالله خیر به شي تاسو ته خو معلومه ده چې زه خو د خیر سړی یم زه چې چیرته یم نو هلته امن و امان وي ځئ خپلو کورونو ته ځئ السلام علیکم وعلیکم سلام اجمل جانه څنګه داسې بې چورته خیرت خو به وي د لوږې له لاسه مې لږ حالات خراب دی سار مې ډېر خوږېږي همدا چکني واخله روژه ماتې ته بیا راوباسه چې ویې خورو خیر لږه ګزاره وکړه ماښام ته وخت نږدې دی رښتیا ته خو ټوله ورځ نه وې چیرته وې نور مې څه کار وي ایله خلکو ته د خارج صفتونه کوم تر څو ځوانان را پیدا کړو او خارج ته یې ولیږو نو څوک دې پیدا کړل او که خواري دې هسې اوبو یوړه هو یو تا خو مې خارج ته تلو ته برابر کړی دی که خیر وي جوپه چې برابره شوه نو به یې لیږو نو لومړی خو به همدا 2 نفره ولیږو بیا به نورو سره ګورو په 2-3 نفرو کار نشي قاچاقبر ته به د 10 نفرو جوپه برابروي بیا به یې درته لیږي یو یا 2 درته نه لیږي دا نو څه شی شو اوس چې نور نه وي نو څه به کوو دا خو یې ښه کار نه دی نو یو 2 نفره لیږل نه هغوی ته ګټه کوي او نه موږ ته ځکه لاره کې موټرې چې ډکې نه شي په تشو موټرو خو قاچاقبر خپل ځان ته زیان نه رسوي
دا خو ټوله لاره کې یو قاچاقبر یو ته سپاري او بلې بل ته په لاره کې هر مسافر څو ځایه خرڅېږي او مسافر خبر هم نه وي. بیا نو لاس په کار کېدل په کار دي. دا خو ډېر د انتظار کار دی. مانم چې د انتظار کار دی، خو موږ پیسې هم پکې ډېرې دي. پیسې چې دا خانه کومه خوا ورک دی او څه کوي؟ موږ خو ورته په تمه وو چې دی به زر تر زره خلک را پیدا کړي، خو لکه چې پرې غلط شوي وو. نه داسې نه ده، سړی تکړه دی، خو دا خلک آماده کول لږ ګران دي، ځکه زموږ له کلي نه هېڅوک هم خارج نه دی تللي او نه د هغه ځای په هکله څوک سم معلومات لري. باید معلومات خپرولو ته کار وشي. دا خو بیا اسانه دی، له ټولنیزو رسنیو به کار واخلو، اکاونټونه به جوړ کړو او د خارج په هکله به ترې د دروغو او رښتیاو کیسې نشرو، عکسونه به ترې د خارج خپرو او دلته به پرې خلک غولو تر څو خلک د خارج په مینه کې راشي او موږ سره تګ ته تیار شي. بالکل، دا اوس ښه لاره ده. تا ته هم لارې چارې درځي، خو ځان نه خوځوي. یاره نو روژه کې د چا مغزه کار کوي، کله مو له لوږې بد حال وي او کله له تندې او عملونه خو یې څه کوي. ښه خیر، روزه مو چې ماته کړه نو اول به هم دا کار وکړو چې په ټولنیزو رسنیو کې به جاري اکاونټونه جوړ کړو او د خارج کیسې کتارې به ترې نشرې کړو. لومړی به د خارج عکسونه راښکته کړو او بیا به یې کلیوالو ته وښیو چې خارج کې داسې مازیرې داسې ته ګوره چې څنګه خلک بیا نه راځي.